السلام علیکم دوستان و شرولای افسرگا پسرگا رالی و افسرگا پسرگا تا چه تا کم سره راند دا ام نده دا اموز استاد پل ده دیان استاد نمیده اموز علی خانه که اموز تا اسکول شه و نم تاریک ته درشم تاریک ته 30 و شد 2020 و داده پل ده دیان استاد جمعت تا اموز رانو جدا کم نده جمعت دا ایریه دا دا اسمیل خیلو که مولانا امان شا کله لی کله ده خب پاتا نشتا جی دا اسمیل خیل که مولانا امان شا استاد راسا نه باز استادی تا سه کلی ده نه است باید او دوی پلی دهان استاد ده جمعت ده جدا کلی کلی ده جمعت ده قرآن ناتم ده که ما تو دوست نیلی و شود تا غاو کنو کوی سیسپشن نگورا نه ده که دوستانو کوی آوانه ده دو ده استادی او دوی چردیوالی اون پاته ده ده جدا کم چردیوالی ده خب بارال دے چھے کم دے اخفل واس مطابق جمعات تا زوے دیر ورکڑے واسی زوے ورکڑے خب بس دوئی اینا نیو تو باندے نو نور مسائل دگا دی چھے دے جمعات یو مسائل دگا دی چھے دپلا دی والو ندی گر چھا پیر اکتا سے ہوگر نظر تا دتا راسی نو دا اے پیل دے دوان استاز دے جمعات دی والو ندی بے بزے دی استاز جینا تفصیل دا خلم دا چھے کم دے دوئی جمعات اینا ناغای دے انٹری دے چھے دے پاک خپل غریبانه کې جوړ کړی دی او بس دای جمعت دی ماشاءالله ښه دی پنځو شپږو ساپو جمعت دی بس په خپل اندازې ښه جوړ کړی دی او بل دی که د کوی ضرورات و چې کوی کوم دی که لاګي دي اوبه مشکلات بجلی مجلی بندوباس هم شوی دی خو بهرحال دوستانو په دې کې ورته بیا دا بار چې کوم تاسو حالات وینې دا بار دیوالونه دي د جمعت رقبه چې کومه کولاو دا ویر کړي ده دا بندونه چې د مال متې نه دا جمعت لږ محفوظ وي نو پدې باندې استاد راسه یې نه راسه استاد دا موږ په دې ډول هم استاد دی او نن زه ډاګ اسمیل خلو کې مولانا منشا کله دی کله دی استاد راسه یې نه راسه او استاد یې ته دوا کې د فون الله په تکلیف کې د استاد یې ورته په تکلیف راو با سر د مات تر سره د دې لپاره چې تاسو یې ومو مينه او استاد یې من شاگردان زیاد دی پار و گوٹ که دی شاگردان شتا الحمدلله لا دی صحت دیر که بیلی پا مجھ دیر شو لگه دی بیلی چه مجھ استازی استاز چه حق تی دی آده مور پلار حق بیلی چه استاز حق دیر اوچت دی خوچه سو که دی استاز پا قدر کش و مجھ کو قدرمان استازی والا دی گول گلزار ساتا والا دی عمر دراز دیر که افتاد دی بیماره اونا ساتا استازی اوس استازی در شاگردان دی امینی هر یوم مینوال بودی بینی دای میره پس دیده اون استاد ده دابل تا بکه خبری او که دی جمعت بارا که اون ولی بودتا به استادی ده خبری او تو استادی که؟ ما بس ده کنتن او تو استادی ما عزیز من و شاگردان السلام علیکم ما دیر وقت شد چی تاس نظر بیدو شایم خو انشالا دست استادی بو کری که هر سلام را هستی نخوشولی موږ ته د جمعات له باندې تکلیف پېښه ده چې بور کې نشته کار ورکه اګر چې زیاته خو هغه بوج درباندې نه اچو لکه برنده جوړوم چې چردیولي شي څه شي خو چې هضمي توژیک متواز کېږي موږ سره مدد وکړئ چې دا مالونه نه راننوځي او مطلب چې جمعات پام وکړي استاد شاگردان مو ډېر خوشحال بیا به دی ویني استاد خبره ما اورېده چې لکه په جمعات کې کار ډېر دی خو چې سمو اس به توفیق کیږي پوه شي سمو د واسطه کیږي نو د استاد د جمعات کې خپل مرسته او کې بل د کوی ضرورت ته چر دی والی ته مو پهل شکارا کې چې استاد دې دا پرابلم نه چې دا کله باندې نو د زناور د مال ماته نه بده محفوظ شي او بل د چل د زویام نه استاد دې دا په خبره وکي بسم الله الرحمن الرحیم منظور مشران و کشران السلام علیکم مو دا جمعات تا دیکی کورونا زیاد تی خود چونکی پیل اغاٹا مسئله دیو بودا زکا چی بنوی تا نور کورنش کوایی نو بودا پر مو تا کوی ضرورت تا چه اپیل مشتا و کنستا شی اگر نیلوه دیگه دا چر دیولی دا دیکی فارغ شوند نور کورونا دی بیاب انشالله تو سو طولو پا مداد تا اون سر پارو مرم گیجی پر طولو پیل مشتا دی کوی ضرورت تا دی حضر چی دی کوی کوروشی نو ان شاء الله نور ورپسې به پاره مرونکو اوسه پکې مدد وکړئ تاسو او ته د خپل نمبر مو ته راکړه مو موبایل نمبر دا 0302 0302 5592
55 92 728 0302 55 92 728 0303 0303 7591 7591 2857 0303 7591 7591 2857 2857 2857 نو دا معنی استاد دې وسه را به تا کول شه او بل دا شل دوستانو استاد موجود دوخته دې عمر دراز بیر کی ولاد سیاحت بیر کی ورشي استاد قادر چې ګنده دا درجات دې مور کلار بی خو شو موږ ډېر خوشاله شو چې استاد یې تقریبا ز 29 30 سال بعد مینا شو 29 30 سال ډېر لوی عمر ساتینو الله تعالی دې دیتا عمر دراز بیر کی او بل چې پوښتو استاد کوم خبره او کتل ته دې کوي ضرورت ته چې کوي او بچ دا کومه تاسو او ستن مینه نو پدې کې دوستانو دې چر دیوالیوم ده چر دیوالی زکه ضروری ده دوستانو چې پدې کې دو مخامخ وګوره دو جمعت وګون راشي دو هغه په کې وګړه ته صرف ده ته شهم او به چر دیوالی ده دلته نه چې دوستانو شروع کو نو دوی دې عبدسونو زه شوندا به دې عبدسونو دې پاره ویر کی چې دلته عبدس نو دې چر دان زه جوړ شي نو دا منزل چې کوم دوستانو دا بو جمعت هغه ته راشي نور تیار ده دې پلا او دې کې د برانډې او د دې دیوالونو نو چې چاته سو ټوپیک پروردګار ورکړی نمبر مې دیر کو اوکې به ماته چې د مټیریل ورور وسونو بالکل به ضرر وسوم او رګبا ډیره لوی د ورچ ډاګ اسمیل خل پاګ طرف ته استاد دې میرزا ګل طرف ته دې میرزا ګل شیخ بابر بابا طرف ته دې نو بعده شال چې چته او بس استاد اوس په پخپل دې خالق ویني دا ته ورشي بس استاد دې طرف ته موږ هغه کې استاد ډېر خوشحال شو الله بهر ته وزل چې الله دې عمر دراز کی دې استاد او ته دې صحت ویر کی ورشي استاد دې لاس ټیک ته که موږ ته نه پاغب شو نو داسې خالق وي چې اب افسران جوړ شي ډاکټران وو جوړ شي استاد ورته دې مانزه ترجمه بشه له هر څه دې استاد دې واجه موږ چې سبحانه مانه بنو نو استاد ورته هغه ترجمه دې حساب نه مخ کې شه له نقطه دې استاد خوشحال ساته او باد او دوستانو چې صد مدد نه کیږي نو په دې جمعات کې الله رضا دې پاره مرسته وکې دینه د تاسو ته زړه به بهم وزات ډیر کوم دلته استاد بس د یو جمعات ته یو جمعات نو په دې کې کورونا کافی دي نو چې دا په کې مونږ کې نو الله تعالی بو تاسو ټول ته اجر عظیم درکې دوی نو ګوره در ساتو جمعات هغه دا بس چې کوم استاد ان شاء الله تعالی هر څه وکړي دا شاګردان بده کی الګو خوش کړی چې کوم لر برخ پښتونو شاګردان استاد سبو تاسو هغه کې د پلار حق ادا کوي ولی چې استاد حق چې د مور پلار وي نو کوشش دغه وکړي دوستانه چې د استاد ساتو سه مرسته وکړي او بس خوشاله اوبه د اوسه چې کوم ځای کې علامه چې ته ما بدرنګ وسلام.